یا معجریز صاحب دا کا غلام کبریا یا صاحب دا کرم او صاحب دا احسان ما مع فی الله السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته دانش سلامون علی کلی او د سلام نه وروست کلی چې یو ملاته تلل او په هغه باندې څاغทุนا او تاویز لیکل د شرع سنت کل چتا سو ته تا یو روحي تکلیف پیدا کی هغه عالم تورشي چې هغه پټول نه کی هم په علمیت باندې مشهور وي او هم په تقوا او په عمل باندې خو خلص کما ورزه غلو پیجن هغه کسانوس کمو ورځي چاغه ستا سو د جیبونو غلدي هر تعویز زان ته بیل بیل قیمت لري هغه کسانوس کمو ورځي چاغه ستا سو د اقيدي غلدي خويند تو وایم هغه کسانوس کمو ورځي چاغه ستا سو د حیا د پردی او د عزت غلدي خبري بي تاسو اوري د بوخاري او د مسلم حديثه راوی د حدیث ام المؤمنین عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها دغه فرمای رسول الله صلی الله علیه وسلم او ناس عن الكهانه فقال ليس بالشيء ام المؤمنین عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمای چې زنی خلق د پیغمبر علیه صلاتو و سلام د کاهنان او پبارکه پختنه وکړه دا فالبینان چکه له ورزه چپلانی در باندې تاویز کړي یا پلانی در باندې کړي یا داسې شيوي یا داسې شيوي د ام دغه پاړه پیغمبر علی سلام نه نا پښتنه او شو نو پیغمبر علی صلوات و سلام مرتوف فرمایل چې دا هیڅ شی هم ندی ليس بالشيء فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم انهم يحدثون احيانا بالشيء فقال حقا دوی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته ویلی یا رسول الله دوی خکله کله یو خبره وکړي او هغه اړتیاوی نو د دې متالق status څه خیال لکه د نن روزي تجارتي تعويزگران چې زن مراجعین دوک کوي ورتوي دا سینې دی دا سینې دی دا سینې دی دوی مرتوي چې هورشتي ام دا سینې دی رسول الله صلى الله عليه وسلم ورتت سوئي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم تلك الكلمه من الحق يخطفها الجن فيقرها في اذن ولي فيخلطون معها مئه كذبه يقوم عليه الصلاه والسلام افرمل د كلمه حق و خبري چيو پيري يو جن یاد کړی وی او د خپل دوست انسان یانې د کاهن جادوگر د کوډګر په وکه واچوي د فرشتونو او ریدلی او هغه کاهن ورسره سل نور دروغي خبري را جمع کړي او خلکو ته بیان کړي من په دې عقیده یم چې غیب ذاتی د الله رب العزت صفته ده اخبار عن الغیب انبیائه الصلات والسلام ته د وحیه په ذریعہ ثابت ده نه په غیب ذاتی باندې نه انبیا پویږي نه ملائک پویږي نه جنيات پویږي او نه اولیا کرام پویږي وخت کم د قران او د سنت نه دلائل درته پیش کوم خو دې او ته چکل ورشي بس قصې درته شروع کړي چې پتا باندې تعویز شوی دی او پلاني ځای کې د څورو په راکې چ زی درته را او بس د دې ایمان قل دی د دې جیب قل دی د دې عقیده قل دی پایغمبر په پا غیبونو پويږي په غيب زاتي ملائك نه پويږي جنيات نه پويږي اولياء کرام نه پويږي دا چرته پويږي او بیا په خپل اشتهاراتو کې د داسې مرزونو لپاره تعويذونه لیکلي چې تاسې یقین په الله وکي ورته حیران شي آئند انتخاباتو د کامیابی لپاره یې لیکلي زه وایم چې خپل دون شيخ خپل وکیل شوازير شکه بل څه لپاره ولي خواري وباسي ماته سته پر اډیو کې څو څو زل ویل دي چدل ته یو خاص او همداسي تجارتی تعویزګر سره شاګر تو به ويستلې و ماسکراغه وایېبه همداغه تعویزګر د کوټې په کونج کې کینولم یو تعویز به ماتره کما به پخپله نوک باندې نیولې و د ګوتی په سر باندې چته څوک به ورتراغله چې زه دا تکلیف لارم یا دا تکلیف لارم یا مې دا کار به برابر نه دی دا کار مې برابر نه دی نو د باورته ویل چې په تاب نه تعویز شوی دی لزره یا شل زر په ما تراکه زه دا تعویز درته و در بس بس قیمت به ور سره خلاص ک کله به په با قیمت باندې پیښله وشو نو د هغه تر مخه به یو کاسه کې خودله په کاسه کې به او به ورته همدغه وبو ته ګور

څوک کاهن تر راغی کوډګر تر راغی تجارتي تاويزګر تر راغی او د هغنې د یو شی په بارکه پختنه وکړه او د هغه تصدیق وکاغچکه خبر اورتو کړه د امنله یعنی ها در کاهن او د جادوګر خبره تاریخτια ویلي نور تر څلو ویختو رز پورې بد د هغه مونز نه قبلګي صحیح حدیث د مسلم راوی د حدیث حضرت صفيه ام المؤمنين صفيه رضی الله تعالی عنها او په بل حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من ات کاهینن فصدقه بما یقول فقد كفر بما انزل على محمد صلی الله علیه وسلم څوک کاهین جادوګر فالبین کفشناست کراغي یا هغه کس کچوېل چې ما سره پیریان دي تعویزونه درترا او باسی هغه چې کوم خبرو کړ درشتنی وګنلانو کوم قران چې په محمد رسول الله نازل شوی دا په باندې کافر شي د تکفیر مبارک بیا مولا علي قاري رحمه الله په مرقات شرح د مشكال تفصیل کړای دی دا الله لپاره قران تلوجو کړی د رسول الله صلى الله عليه وسلم احاديث او لارخونو تلوجو کړی هغه کسان چې ستا سود جي بونو غلطي کوي او پېژنې هوچ کله روحي تکلیف درته رسیږي کغه د پيريانوي یک بلڅوي دا سيه عالم ته مراجعه وکړه چې هغه په ټولنه کې په علمیت باندې مشهور دی د قران عالم دی د سنتو عالم دی او د دې ترڅنګ په قران او په سنتو باندې عاملم دی عملم کې په تقوا باندې هم مشهور دی هغه به د حل لار ته دروخي یا به صدرت لیکی یا به مشوره درکې خو هغه کسانو چې د تعویز نه تجارت جوړ کړي دي خلک دوکې کوي دغه خلک تاسو په جنې داخو لاتسکوي د نارینه او پځایم ییل سره بوڅوم تعويذونه شروع کړی بس دا وایي چې په مابانه خاپیرې ناستې دي خلګي کورو تو روان دي دی, دی ایمان نه خلک خلاص علمه ابن قیم الجوزي په خپل کتاب کې لیکي وقایۃ الانسان من الجن والشيطان وای دا خزي اکثره یا پیغلې دي یا کندې دي او په ساعت کې څلور ځلې شیطان د خپل خواہشات دوی سره پورې کوي حغه مونږ نه که یو د اسنه کې دا ور روانه ده خپل د مشکل د حل غوښتنه طریق الله اکبر مسلمان خل اپرګه وس کافرین دوته هم روان دي د دروازو شاته یا د سرک په غاړه چې غریبان ځان ته چن شي کوله چې د دوړو د خاور نه جک شي دا ورت نه است د خپل د مشکل د حل غوښتنه تینکای حغه ذات الله سونه پور تکړی حغه ذات سر پس سجد کړی چې ته پیدا کړی په تاې مشکل را وسته او ستانه مشکل لري کولش تلعشه دا حاجت د ور کاتلمون زکړه الله ته د تزرو د عجیزی لا سونه پورته کړه په اوخلنو سترګو د الله رب ال عزت نه د خپل د مشکل حل غوټن او کړه چې الله دې تر ته حل کوي کنه بس الله دې زمون خلکو ته هدایت وکړي الله دې پر رحم وکړي له نو دوستانو زمانګ د یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ ترڅو زماده نه پراوني او نور اړین دینی مسائل تاسو ته تا پر وخت ورسېږي